قدرمن لیدونکو السلام علیکم. یونیسف وایې افغانستان کې تیرو شپږو میاشتو څخه باندې 360 ماشومان وژل شوي. د ماشومانو لپاره د ملګرو ملتونو وجې صندوق یعنې یونیسف چې د ملګرو ملتونو په حواله وایي چې په تیرو شپږو میاشتو کې په افغانستان کې څه باندې 360 ماشومان په جګړو کې وژل شوي دي. یونیسف په افغانستان کې په ناچاودل شویو موادو او په ځینو ځایونو کې د جګړې له کبله د ماشومانو د مرګ ژوبلې په دوام اندېښنه ښودلې. د ملګرو ملتونو دغې ادارې د نومبر په 4 یعنې لړم 14 په یوې اعلامیې کې ویلي چې تېره ورځ د کندز په ولایت کې د ناچاودل شویو موادو په چاودنه کې د یوې کورنۍ 9 غړي وژل شول چې 4 یې نجونې او 2 یې هلکان وو. د یونیسف په اعلامیه کې ویل شوي چې په دې چاودنه کې 3 ماشومان ټپي شوي هم دي. دې ادارې ویلي دا ماشومان هغه وخت ووژل شول چې ناچاودل شوي مواد یې په د جګړې د وخت نه هلته پاتې وو، کور ته راوړل او وچاودېد. په اعلامیه کې ویل شوي ماشومان په ځانګړې توګه د جګړې د وخت څخه د ناچاودل شوي موادو د خطر سره مخ دي ځکه هغوی دغه مواد نشي پیژندلی. ملګرو ملتونو په عاجله توګه د جګړې د وخت نه د پاتې شویو چاودېدونکو موادو د پاکولو په اړتیا ټینګار کړی او ویلي دي چې افغان ماشومان لا هم د دې موادو قرباني کیږي. یونیسف زیاته کړې چې د ملګرو ملتونو په تازه راپور کې راغلي چې په افغانستان کې څه باندې 360 ماشومان په جګړو کې وژل شوي دي. دا هغه شمېر دی چې دې سازمان په افغانستان کې ثبت کړی دی. په افغانستان کې د ماشومانو لپاره د ملګرو ملتونو ادارې د ټولو خواوو نه غوښتي چې د ماشومانو د خوندیتوب کوښښ وکړي او د ملکي کسانو د مرګ ژوبلې مخه دې ونیسي. ملګرو ملتونو همدارنګه په سمدستي توګه د ماشومانو سره د زور زیاتي د بندېدو غوښتنه کړې او ویلي دي چې په افغانستان کې چارواکي باید د ماشومانو خوندیتوب او مسؤلیت ته په ټولو چارو کې لومړیتوب ورکړي. دوستانو خبر تر همدې ځایه و. د لا زیاتو معلومات لپاره زموږ چینل سره سبسکرایب کړئ. مننه.